خلق مې ګوري چې دی زړ ولې شو خلق مې ګوري چې دی زړ ولې شو چې مې لیلا زمونږ په چم تېره شي او دا زندگی د کیسو بولم دا زندگی د کیسو بولم چې په جړا او په ماتم تېره شي. سلامونه، نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ملګرو. امید د روغ جوړ به یې، خوشحاله به یې، د صحت په جامو به یې. دا وخت ګران عجز صاحب سره ناست یو او را سره خوا کې کاکا ورم ناست دی. د دواړو ډېره زیاته مننه کوم، ډېره مینه او ډېر احترامات چې کوم مینه موږ له راکړه، ډېر خوشحاله یو. ډېره مننه کوم او خواږه خواږه شعرونه کلامونه به تېورو زموږ سره اوسئ. ډېره مننه. د ابوجان ورور ډېر د لرې نه راغلی، د ګلشن معمار نه. د دې ریکارډینګ سره خو زمونږ خدایش دی چې نه لګي یا د دې نه ځان ډډه ډېر ساتو، خو د دې د ابوجان ورور دا مینه دومره سیوا ده چې دې ته انکار نه شو کولی. پړمبي ځل هم د زمونږ نه ریکارډینګ کړی، دا دویم ځل دی ده. نو د ده د زړه دپاره مونږ د شعر ډېر زیات خوښوي او زمونږ سره هم ډېره زیاته مینه ده، ولې چې دومره د لرې نه راشي نو د هغه انسان سره د سړي مینه. نو ډېره مننه د ابوجان بھائی، الله دې ښاد او آباد ساته. او کاکا ناڅاپي راغی د شیرشاه نه زمونږ په یو کال باندې، نو الله پاک دې روغ جوړ او خوشحاله ساته. یو څو شعرونه به شریک کړو، خبرې ډېرې نه کوو. وایي چې ریښې ګریوان ته به ټوټې وګنډم، ریښې ګریوان ته به ټوټې وګنډم، دا چاو د زړه به مې په سر راغونډ کړم. او جانان زما سره ناجایزي کوي، خلق راغونډ کړم که زړه راغونډ کړم. جانان زما سره ناجایزي کوي، خلق راغونډ کړم که زړه راغونډ کړم. زه بعضې خلقو ته کتلی نه شم، زه بعضې خلکو ته کتلی نه شم، سترګې مې پټې کړم باڼه راغونډ کړم. اواز به څوک واوري زما د خوږ زړه، څوک واوري زما د خوږ زړه، که زه د وخت دا ټول کاڼه راغونډ کړم. اواز به څوک واوري زما د خوږ زړه، که زه د وخت دا ټول کاڼه راغونډ کړم. عاجزه ستا خیرات په څه قبول شي، که مخیزي او ماړه راغونډ کړم. بیا دا بل شعر دی، وی په هر څه پوهیو خو نه وایو څه، په هر څه پوهیو خو نه وایو څه. هر سړی ځان له معتبر سړی دی، موږ به هر سړي له ژوند وغواړو، په موږ کې کم سړی د مر سړی دی. موږ به هر سړي د ژوند وغواړو، په موږ کې کم سړی د مر سړی دی. په نر سړي مې د زړه وینې سود شي، دلته څنګه وایم چې زبر سړی دی. په نر سړي مې د زړه وینې سود شي، دلته څنګه وایم چې زبر سړی دی. دلته کې نه خوښوي صلح هېڅوک، دلته کې نه خوښوي صلح هېڅوک، دلته اوس هر سړی د شر سړی دی. او د چا جونګړې ته به سپک نه ګوري، د چا جونګړې ته به سپک نه ګوري، نایم عاجز په زړه کانډر سړی دی. ګیله شکوه کوه خو لږ نسلي ور پکې ګوره، یاران چې څومره ډېر وي خو اصلي ور پکې ګوره. خزان له غړې کړې ونې پاڼې پکې نشته، خزان له غړې کړې ونې پاڼې پکې نشته. صاحبه تا ته چا وي چې سپرلي ور پکې ګوره. خزان له غړې کړې ونې پاڼې پکې نشته، صاحبه تا ته چا وي چې سپرلي ور پکې ګوره. منم چې تایداد کې به لږ کم مې په سر شته دی، منم چې تایداد کې به لږ کم مې په سر شته دی. بچی په پښتنو کې د ابدالي ور پکې ګوره. او عجز هغه یار کړه چې دا ستا په زړه خبر وي، عجز هغه یار کړه چې دا ستا په زړه خبر وي. بد خیاله ترېنه لر کړه، هم خیالي ور پکې ګوره. وایي تصور او تاثرات چې غلط شي، نه رسیږي تر منزله هغه څوک. تصور او تاثرات چې غلط شي، نه رسیږي تر منزله هغه څوک. چې ښه لاره ټاکلې وي د ژوند، رستو نه دي د اوله هغه څوک. چې ښه لاره ټاکلې وي د ژوند، رستو نه دي د اوله هغه څوک. چا چې بل دی ازار کړی په دنیا، پاتې نه دي بې بدله هغه څوک. چې د بل په درشل سترګې په تندي کې، چې د بل په درشل سترګې په تندي کې، شرمېدل په درشله هغه څوک. چې د بل په درشل سترګې په تندي کې، شرمېدل په درشله هغه څوک. او چې په دوو بیړو خپېږ دي نادان دي، چې په دوو بیړو خپېږ دي نادان دي، همیشه را غورځېدل هغه څوک. او چې عاجز یې دردول دی کړول دی، چې عاجز یې کړول دی دردول دی، ډېر په خپله دردېدل هغه څوک. او دا به د یو مزدور فریاد بیان کو. وایي د ورځې ستړی شم کارونه وکم، او شپه مې شوګیره ستا په غم تېره شي. د ورځې ستړی شم کارونه وکم، شپه مې شوګیره ستا په غم تېره شي.
تعلیم تریخ کې ستا ترخې خبرې لکه نوڼۍ چې د زغم تېره شي. تعلیم تریخ کې ستا ترخې خبرې لکه نوڼۍ چې د زغم تېره شي او خلق مې ګوري چې دې ژړولې شو. خلق مې ګوري چې دې ژړولې شو چې مې لیلا زمونږ په چم تېره شي او دا زندګي د کیسو بولم. دا زندگی د کیسو بولم چې په جړا او په ماتم تېره شي او عجز چې ستا په خوا کې ناست وي اشنا عجز چې ستا په خوا کې ناست وي اشنا هغه غړی ولې یو دم تېره شي. د تور لحد غاړې لراشه دیدن به نوي ماته پورته کلاسونه مکی کلنگ دی زور ورده ظلم خوندی کی را لے گے تشپالنگونا